اوی تاوان پکې دام دی چې د چامیانس کې فیصله کوله چاله روغه کوله پاغې کې خپل تاوان کړی دی دومره تاوانو چې بس قرضدارې شوی دی غریب او غریب شوی دی نو خیر دی اوس پې زکات کېږي وګوره وته او مونږ خو په روغو کې زمونږ خلک مالداریږي په روغو کې چې یوه روغه وکړي نو بس وی غوا مې واغسته پکې چې یو روغه وکړي نو وی ګاډۍ مې واغسته پکې ولکه چې تا کوم قرآن منلی دی هغې کې تا ته رب وی انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم او ټول مسلمانان د یو بل رونه دي تاسو ر د رونو په منځ کې د الله د رضا د پاره روغه کوئ واتقوا الله د الله نه ویریږئ ناروا مه کوئ د الله نه ویریږئ پیسې پکې مه اخلئ د الله نه ویریږئ غریب سره پکې زیاتې مه کوئ نبی علیه الصلاة والسلام به روغه کوله یو ځل یې د مانځه ټیم و پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دوو قبیلو خاندانونو په منځ کې روغې لتلی و ناوخته شو هغه د مونځ هغه وخت تیرېده ناوخته کېده صحابه کرام انتظار کوي چې نبی علیه السلام به اوس راشي مونږ به مونځ کوو نبی علیه السلام په هغه روغه کې ایسار دی ایسار دی تر دې پورې چې ابوبکر رضی الله تعالی عنه هغوی مخکې کو مانځه ته چې مونږ له مونځ راکوو نبی علیه السلام به هلته کړي منځ لاړو چې نبی علیه السلام راغی نو شاته نیت وتاړو نو صحابه اشاره ورکوله په لاس یې ټپ کو چې تا ابوبکر صاحب ته وی چې رستو شه لکه مطلب نبی علیه السلام راغی ته رستو شه او چې نبی علیه السلام مخکې شي ابوبکر صاحب چې پوه شو نو مانځه کې رارستو شو نبی علیه السلام ورته بیا وی ګوره ته مخکې وې نو مونځ به دې کو که نه نو هغه د خپل پلار نوم واغستو وی دره پلانی زی ایمه او د پلانی د زی دا مقام نشته چې پیغمبر په ژوندانه د هغه نه مخکې ودرېږي زه به مظاهره نه شوم ودرېدی چې تاسو رشا ته ولاړ یې او د پلانی زی دی د قحافه زویر په مصله ولاړي نو پیغمبر علیه السلام د هغه روغې نه مطلب دوره وخت په هغه روغه ولګېده نو نبی علیه السلام پکې جیب ډکو د قرآن خبره خدا وا چې و من يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله چا چې دا کار وکړه دا اصلاح وکړه دا روغه وکړه خدا الله در زاد پاره وکړه فسوف نوتی هي اجرا عظیما زرد چې الله وی دل باجر عظیم ورکوما اجر عظیم بل حدیث پاک کی راضی چې د خلکو په منځ کې روغه کولو د نپلی مانځنه ثواب ډیر دی د نپلی روجو نه ثواب ډیر دی د نپلو کولو نه اجر ډیر دی د روجی نه چې نپلی روجی ته نیوي د هغې نه ثواب د روجی او د مانځنه وي د دې ثواب ډیر دی د دې روغې چې د الله د رضا دپاره روغه وکړي نو د الله د رضا دپاره نه مارا ته وی چې بس پیشویی تر هغې شیخه پیشویی تر هغې شیخه چې په غوښه نه وي پیخه چې په غوښه شي ور پیخه شیخي اوباسي د ویخه